السلام علیکم ملګرو. ملګرو، دا نننی ویلوګ د ډیرو ملګرو په فرمایش باندې مې د ګرکول بیان نومې کلی باندې جوړ کړی دی، ځکه چې ډیرو ملګرو راته په انباکس کې په کمنټس کې فرمایش ظاهر کړو چې زموږ په کلي هم یو ویلوګ جوړ کا. نو ګرکول بیان هغه کلی دی کم په کم کې چې د رستم سدوم د علاقې د ټول نغټ الیکټریسټي یعنی د بجلی غټ ګریډ هم دی، او د دې نه علاوه نور پکې ډېر قابل ډاکټران، مستند ډاکټران هم موجود دي، او یو محدود کلی دی، یو ښایسته زرخیز ځمکې ده، یو ورکوټیشن مزیدار ګرم بازار یې هم دی. نو یو خاصه مې کړې ده چې په دې ځای باندې مې یو ویډیو جوړ کړه، یو ویلاګ. نو امید لرم چې تاسو به ډېر زیات خوښ شي، او راتلونکي هم راته ووایي چې راتلونکي ویډیو راتلونکي ویلاګ مونږ په کوم ځای باندې جوړ کړو او تاسو مخې ته کېږدو. کوشش کوم چې دغه شان ور سره په ایډیټنګ کې هم انصاف وکم، او یو ښایسته شان ویلاګ پې تیار کړم. خو ملګرو، ویډیو مخکې شیر کړئ د خپل ملګرو سره، او زموږ یوټیوب چینل جاوید بپا ټی وی در سره ضرور سبسکرایب کړئ د راتلونکي پروګرام لپاره. زموږ سره اوسئ کتونکو. مخامخ کلینیک د چلډرن سپیشلیسټ یعنی د ماشومان سپیشلیسټ د خدای بخیر ډاکټر زور احمد صاحب کلینیک دی، کوم ته چې د خوښه علاقونه خلق خپل ماشومان په ډیر داوی سره ولي او په ښه طریقې سره علاج کیږي. دا خو تاسو کتلی شئ ملګرو. دو ګرکول بیهان کلی مازیګر دی، او بازار یې دی، یو ورکوټیشن مزیدار او ګرم بازار دی چې پکې ډیرو ملګرو غاړې هم لګولې دي. څوک پکوړې سموسې کوي، نو څوک ور سره سبزي خرڅوي. امید لرم چې مخکې هم تاسو ته دغه شان ښایسته نظارې د دې کلی یو هم د دې کلی د بازار د خلکو ښایسته نظارې.
دو بیهان کلی دو بازار او د دې د رنگینونو خوند واخلې. او دې ځای کې به زه دا ویم چې ډېرو ملګرو فرمایش کړو څه نومونه به رانه ایروم وي، خصوصا زما د ډېر خوږ ملګري د ایم پی افتاب صاحب کوم چې بهر ملکي مسافر دی، نو خصوصا دا ویډیو د هغې ته ډالې، هغوی دې ته خوند واخلي او خپله رایه دې راته ضرور بیا په کمنټ کې وي. افتاب صاحب، تاسو کتلی شئ ستاسو کلی، ستاسو د کلی بازار رنگینې او مازیګرې. کتونکو، دا د اوړو ماشین دی کم چې د زمانه قدیم نه را روان دی. خلک خپل دانې روړي دلته او په بدله کې اوړو واپس وړي. کتلی شئ دا د کیمرې په سترګه یو خوند یې واخلې د اوړو ماشین دغه یو ښایسته نظاره.